نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون قال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل إلى آخره صدق الله مولانا العظيم معزز سامعين بدني عبادت سر سرام مالي عبادت چلے داوما لازمی دے بدنی عبادت تے مز دے روجہ دا او جنازہ دا نور نوافل دے نو دی سر سرام مالی عبادت چلے اغوما لازم دے بعض اوقات پہ انسان متیغا فرضو موی لکا زکاة شو اس زکاة دا سی او حکم دے چا غفو فرض دے فرضائین دے اگر با پورکی لکا سنگا چی یو مالداری او دیگا اگا مال نساب دیگا زکاة نساب ترسیدی لیوی او کال پی تیر شی نو بیا با اگا زکاة ورکی پا هر حال کی نو چسی از زکاة پی دا سی فرض دے لکا سنگا چی پی موس فرض دے روجہ فرض دا خو زکاة خو فرض حکم دے دے اللہ اگا پا ہر حال کی پورا کول بر حضی او زکاة سرا مال کی برکت رازی دا غریبانانو حصب کی اوزی دا غریبانانو روزی چی دا اگا پا حال شی بنی اسرائیلو کی یو واقع میں ذکر تا ذہن ترال للا اگا ذکر کوم بنی اسرائیلو کی یو زنانو بلکل ینگ ایج کی وا دیگی خوان مر شو خوانی چی مر شو دو بچو اگا نان نفقا اگا پا دگا زنانا منتی یعنی دادی پا سپر چلیلا پا اگا دور کی یو مالدارا یو رئیس پا تکی دو چی دیگا نمو کفل اگا کفل دمرا مالدارا ہو داغا غمالداری دا اللہ نافرمانی تا ورزولو لپارا داغا کفل اخری حد تا رسولیو لکھ داغا غرئیس چکم مالدارو داغا غمال دولت داغا کفل چیو دا اللہ نافرمانی کی اخری حد تا رسولیو دا دی پور داغا نافرمانی تی حد پور اغلو چو طول دنیا دا بن اسرائیلو داغا دور چکم خلق اغو تا نبیکارٹ کرد دیگه یو قبیح فیل داو چه اغا با روزانه سو اشرفه یا دینار اغا ورکول او بلکل ینگ ایج زنانه باکیره اغا با اغا رای بشتلا و استعمالو لبا او بازی خلق داسیو چه اغو دا گربت تی وجنا با اغو مراتلل دا غا رئیس نا مال دولت تا غا خپل اغا مخ پا اغا سر تورو یعنی اغا کم رئیس کفل چون اگو سر بای زنا کو اولا بای اشرفه و دینار ورکول دغه زنانان دیرا پاک دامن و دیرا حسن دارا و دا جمال کمال والا و دا دی اغا نان نفقه که کمی دو پا وجه دا زنانا مجبوره اوما دغه کفل تشلیلا زکا چه اغا بچی دلوگینا نهارو نهو با جڑل نو کچتنن پا صحیح طریقی سرا زکاة دا زکار زکاة مستحق تا او رسی غربت پا ختم شی لاؤلن خو امیران زکاة تو باسی نا که زکاة تو باسی اگا دا خلکو لور کی چپا او سرا نا زکاة تھی گی نا او زمان دا پاکستان بیت المال چکن مرکزی بیت المال خزانه دا اگا نا باقی دا زکاة چی دے اگا تقسیمی گی سبو تا سبو نا بیا زمخ کی زلو تا اگا زلو کی اگا آغا خلکو پلاس را دی چاگا دا ملک غٹان دی غریب پلاس آغا نرز دی یاد اگا بیت المال پیسی یا غریب دی پار را دی دا اگا بیماری لی دا اگا غریب پس داگی که اگا کار کرانی شی اگا اولتا دا اگا کم چی رئیسان دی دا دا لاقو دا زلو نوابان چودریان اگا غو وقت خوز زی اشتا دی زی اشتا دی زری زری حساب اشتا دی
دغه پاک دامنه زنانه دا مجبور شله دا عمر آلله د کفل د دربار ته چې کفل به خپل ضرورت مانه پوره کی او ما ته به شیشه راکړي زما د بچو د زندگی چې دا به پې روښانه شي. رنګ نه ډېره شقه اخېسته کله چې دا د کفل دربار ته داخله شتله دغه رئیس دربار ته داخله شتله مخکې هغه ته اطلاع وکړله چې داسې زنانه راغلله دا چې کله د هغه خوا ته لاړله نو دې دومره وجاړل دومره چې هغه کفل چې کوم ظالم رئیس دی هغه مې حیران کړ د الله نافرمانه بنده هغه مې حیران کړ. هغه دته وایي چې ته ما په زبردستۍ نه یې راغوښتلې تا پسې زما څوک مزدور نوکر چاکر څوک نه لیتلې غلام نه لیتلې تا متې زما د طرفه څه زبردستي نشته دی تا مې څه جبر نشته آیا ته ولې ژاړې. هغه زنانه ورته وایي اصل مسله ده چې زه یو ډېر د ښه کورنۍ یم پاک دامنه یمه محسنه زنانه یمه با پرده زنانه یم خو زه نن چې خپل عزت ته داو لګومه خپل عزت نیلام کومه وجه د دې نه چې زما بچي د لوږې نه د څو ورځو نهار دي زه صرف خپل عزت نن دقه د دې د وجې نه د عزت سودا کومه او تا ته به خپل ضرورت پوره کړي او ما ته چې کومه هغه اشرفی شیشه ده هغه به سره به زما د بچو زندگی چې د هغه به روښانه شي. کفل نافرمانه ظالم بادشاه کوم رئیس چې و د دې زنانې په دې وینا په جړه سره فوري تور سره دغه کفل د دغه ټولې منصوبې ارادې هر څه غطره او خپل هغه نوکران او چاکران یې راوغوښتلې بې دې زنانې نه زما د خزانو نه زما د مال دولت نه دومره شیشې ورکړه چې د دې څو نسلو پورې وشي او ورته وویل چې ما د الله رضا دپاره دا تاله راکړل او زه ته مانه خلاص یې. د دې زنانې د جړه او د در سره دغه کفل چې کوم رئیس و د ده زړه الله نرم کړه او ده چې څومره ګناهونه کړي وو ټولو نه توبه ووهکله او په دغه شپه کې په الله مرګ راویشته دی وفات شي مړ اطلاع وشلله کفل چې کوم رئیس دی هغه مړ شو خلکو کې خو مشهور وه ده سره یې بیکاټ کړی و ځکه ته خو ډېر مالداره و خپل هر ضرورت په ده په پیسو پوره کوه خلکو کې اوس مشهوره شلله چې دا خو اوس په دا حساب یې چې ده لپاره نه کفن دی نه دفن دی هغه خپل نوکران دي هغه چې ورسره څه کوي کوي بلکه د الله د دربار نه د فرشتو په ذریع سره یو بینر ولیږلی شو او د کفل چې کومه د کور مین دروازه وه په هغې ولګېده چې ای بني اسرائیلو واورئ کفل دا د الله خاص بنده دی او ټول خلک د ده مرګ کې شریک شي او د ده په جنازه کې ټول شریک شي او دا الله بخل دی دا د الله نیک بنده دی لکه هغې سره هغه ټول بني اسرائیلو کې هغه وینا خوره شله ټول خلک د هغه مرګ کې شریک شو نو ټول عمر یې ګنده فعل و او خاتمه یې الله په ایمان وکړه صرف د دې وجې نه هغه پاک دامنې زنانې عزت هغه بچاو کړ عزت یې بچاو کړ او پیغمبر علیه السلام حدیث دی چې و کسان ورې قیامت پرې د الله د عرش د سوري لاندې هغې کې به یو هغه سړی چې هغه یو ښه نسب والا زنانه حسینه جمال ځان ته متوجه کړي بیا هغه ته وایي چې زه خو دې معامله کې د الله نه یاریږم دغه سړی به الله د عرش د سوري لاندې. نو کفل ټول عمر به هغه شراب څکل او هره باکره هغه زنانه چې هغه به بلوغ ته ورسېدله هغه به هغه استعمالوله او وافر اشرفی به ورکولي خو دا پاک دامنه زنانه راغلله د هغې هغه عظمت چې هغه وکتل هغې سره د هغه انقلاب د زندګۍ بدل شو ایمان یې ومراړه توبه یې ومراړه ووهکله او هغه زنانه یې ولیږله هغې ته ډېرې اشرفۍ ورکړلې او مرګ پرې راغله الله وبخله. نو خبرې مقصد به دا دی که نن موږ د الله په لاره کې خپل زکات خپل صدقات خپل خیرات ورکوو نو نن به دا قصه عمل به نه کېږي نن
اکثر کورونا داسې دي چې زنانې خپل عزت په داو دقله لګي د غربت دی وجینا. نو قران یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو انفقوا خرجوا کایم مما رزقناکم الله و ادا غمال چکم را کړه دې کوم مال الله یې مارا کړه دې اصل حرام دولت دې جمع کړه دې ابیا لګای غن زکات ورکای صدقات ورکای وشر ورکای نه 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 الله و ایمان والو دا الله د محبت اخری حد دې دا شنو چې پلان کیا اے سړیا نه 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 اے ایمان والو اللہ و اے ایمان والو انفقو خرچکای مما تا مالا رزقناکم اطعناکم اللہ و چکم تا سلرا کردے حق و حلال روزی من قبل اللہ و مخی داقنا آیا اتیا چراشتا تا یوم یورز لا بیعن نبپای کی اغسطل و خرسول بی ولا خلاعن دوستان اللہ اکبر دا دا سبق دا اللہ پاک دا سبق ورکولو آخری حد دے سا انداسر اللہ من پواکی لک اللہ وی خپل مال زکاة ورکای صدقات ورکای د غریبانو یې سوار کای د غریبانو یې سوار کای ولی الله وی دا څنګه چې حرام ماری جمع کړي نه نه باید سړی حرام مال لا کوټه جوړه کې بیا پیلږي ها دا من فضل ربي الله اکبر سودی کې به حرام پیسې غټلی بل ملک به حرام پیسې غټلی سړی به وجري دغه پیسې به غشتي بنگلا به جوړه کړي بیا به ها دا من فضل ربي او خدای دې غرقا داستا غپل غلازت دې غدي جوړ کړ دې دا دې الله فضل نه دې دا حرامونو دې بنگل جوړ کړ دا وای خدای دې من فضل ربي الله مې درو مو یا الله وې مال والو خرچ کای تا روزینا الله وې چې مارا کړ دا پوخا دا کنا ایاتیا چرشی تا تا یوم دا سرزو لا بیعن چه نبا پاکی خرسول وی نبا پاکی دوستی وی نه خرسول نه غستل دینا دو نقطه ظاهری کی یومن یا تا تا مرگ لاشی مرگ پا وقتی که تا دیر بی آخلی خرسای بیا اوم استا سفیده که نرازی نه دی مرگ وقتی دوست پکار رازی خو اصخف فیصله دادا چه مراد ترنا قیامت تی مراد ترنا قیامت تی نو الله و ایمال والو خرچاو کئی پلارا زوا کی تا روزینا چکو ما روزی مارا کرده تا ستا پوخا دا غینا ای آتیا چراشی تا ستا یومن دا سرز لا بیعن نو پاگی کی خستلو قرسولوی نو دا سی سوکی چغبنی کی خرسی نو سوک دا سی چغبنی کی خستن کی نو دا بیع ایزا که ہوئی لا چه خرسون که بنی نو اغسطون که بسوک پیدا شی لکا اوز قیامت پده دیو سره نیکی نو خرسی نو دی شیره والا اغسطون که بس از نرا شی لکا نو مطلب داشو پکار خدا و چه ضرورت تل تیو سره لدی اغسطوی لفظ دی اشترای بیلوی نه بای عزک اووی چه خرسون که بسوکی نو دی اشترا والا بس از نرا شی الله وی مخی دی قیامت نا زن لسو کا پلان دل خرچو کا نفلی صدقاتو مو کا فرزی چکم دی اگو پورا کا نفلی اگو مور کا فرزی دی اگو مور کا دی سر مال کی برکت رازی افتون رازی الصدقتو رد البلا پیغمبر علیہ السلام صدقی ورکو دی سر مصیبتونا پریشاریانی دا ختمیگی نو پیغمبر علیہ السلام دا حدیث مطلب دا شو دا قرآن آیاتونا او پا دا غمتی دلالت شو چه فرض خو فرض دا غبا خاما خا اغین علاوه اومد اللہ پلارک اخپل مال خرچکوی او پیغمبر علیہ السلام وی اصدقاتو رد البلا مال خرچکوی پلارد اللہ کی دی سر مصیبتونا بلاگانی بیماریانی مصیبتونا پریشانیانی اللہ ختموی بیا اللہ وی چیزا ما پلارا که مال خرچک که دی غریبانان وی سو باسه قیامت پردی بدل دقا پکار که رشی
دغه بدل په کار کې راشي زکار اقامت پر دې باندې بیا دوستان په کار راځي نه به د اغستل او خرڅېدل چاله کار کې راشي بیا قران وی ولا شفا ولا بسوک شفارشي شفارشي به مسوک نی نو مطلب دا شو چې نه به دوستانه کاوت پر دې به دوست په چا کار را نشي نه به سوک نیکی خرڅون کی نه وسوک اغستون کی نه بری شفاعت والی نو دې کې د آیات کې دا آیات ته مشکلات د قران نه اومره چې شفاعت او ګوره شفاعت باندې کې راځي پیغمبر علی سلام به شفاعت کوي او حاجیان به سفارش کوي علما به کوي اتقیا به کوي دلته راځل چې نه به شفاعت نو دا په حق ته کافر کې دی مسلمان لا د شفاعت شته دی شفاعت به پیغمبر اومه کوي او مؤمنان یعنی علماء حق به کوي شهدا به کوي هغه به مسلمان لپاره شفاعت شته دی په حق ته کافر کې شفاعت نشته دی ول کافرون او هم ظالمون او کافران هی ظالمان دي کافران هی ظالمان دي ول کافرون دا مبتدا ده او معرفه ده او الظالمون خبر ده دا هم معرفه ده دواړه معرف باللام دي کله چې مبتدا او خبر دواړه معرفه وي نو پکې ضمیر د حصر وي نو الله وي ول کافرون هم الظالمون دقه کافران هی ظالمان دي دقه هی ظالمان دي دوی لپاره به قیامت پر هیڅ سفارش نه وي نو دا بهترینه میاشت ده پیغمبر اسلام د یو کجورې یو کجوره چا تیږیله ورکړله یو ګیلاس اوبه د هغې ډېر لوی ثواب دی خپل زکات خپل خیرات صدقات غریبانانو لا که دا په وخت باندې ورکړلی شي انشاءالله نو د هغو غربت د هغو لاچاري دا به بالکل ختمه شي خو چونکه نن سبا خلک داغه زکات ورکوي نو د دې د وجې نه هغه مال کې برکت ومني هغه مال چې دی هغه الټه هغو لپاره وبال شي د دنیا هم وبال شي هلته به هغه نه مار جوړ شي دغه په غاړه به توک شي نور نفلي صدقات په ګاونډي مې ته اومه حق دی په رشتي دارانو مې ته اومه حق دی چې د هغه مال وسعت وي نو د په غریبانانو د هغه حق دی نو ځکه الله پاک د دې حکم وفرمایل چې ما درته کومه روزي را کړ ده اگر مخکې د قیامت نه مخکې هغه په لاره د الله خرچه کړه داسې ورځ به راته راشي چې نه به هغې کې اخیستل نه به خرڅول وي نه به دوستي نه به څوک سفارشي نو مخکې دغه قیامت نه مرګ نه ځان نه تیاری په کار دی څه چې وویل واورېده الله پاک دې په دې د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.